أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ذي زيغنا الله پاک واقعات حضرت موسى عليه الصلاة والسلام بياني بطور دا عبرت سر د موسی علیه السلام د پیدایش نه مخکې په بنی اسرائیل باندې ډیر امتحانات او مشکلات هغه راغله. کله چې حضرت موسی علیه السلام د پیدایش نه نو ساحران فرعون له خبر ورکړ چې په بنی اسرائیلو کې داسې ماشوم پیدا کېدو والے دی چې دا هغه د وجې نه بستا حکومت تس نشي هغه به ختم شي. د حکومت او د مرتبه د نشي د وجې نه فرعون هر طرف ته اعلانات وکړو او خپل فوج او کسان یې مقرر چې بنی اسرائیل به دوه کسان یو ځای کېدو ته نه پرېښود، یعنی ښځه او خاوند، او څومره ماشومانان چې پیدا کېدو نو هغه به ژوندي حلالول. یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم، او جنکۍ چې به پیدا کېدې نو هغه به پاتې کول، هغه به نه قتلول. شاه عبد العزيز صاحب محدث دهلوي رحمه الله بخبل تفسير کې لیکي چې په دغه درې کال کې فرعون دوله زره ماشومانان دا ذبح کړل. لیکن د فرعون تدبیر او د الله پاک فیصله هغه چرته کې هم یو شان کېدی نه شو، ځکه الله پاک فرمایي ومکروا ومکر الله والله خیر الماکرین. خلق ډیر تدبیرونه جوړوي، هر قسمه حالات پیدا کوي، لیکن الله پاک چې کوم تدبیر جوړوي نو د الله پاک تدبیر ډیر غوره تدبیر. الله پاک حضرت موسی علیه السلام هم په دغه کلونو کې پیدا او د دم مور ته په زړه کې واچول چې دا ماشوم په صندوق کې بند کا او د دریای نیل ته یې وغورځ. انا رادوه الیک وجاعلوه من المرسلین، مونږ به دی تا ته واپس کړو او دی مونږه ګرځو پیغمبر، یعنی دله به مونږه درجه د نبوت د پیغمبرۍ ورکړو. د موسی علیه السلام مور دی په صندوق کې بند کړو او دغې دریاب ته یې هغه صندوق پرېښو. دا صندوق روانو هغه طرف ته لاړو کم طرف ته چې یو نهر جدا شو او د فرعون باغونو طرف ته تل، او د فرعون کس دغه صندوق راونیو او فرعون ته حاضر. نو فرعون حکم وکړو چې دا ماشوم قتل، لیکن دده بی بی حضرت اسیه بی بی هغه وی چې نه دا ماشوم عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا، کیدای شي چې دا ماشوم مونږ ته فائدہ راورسې،
او یای مونږ خپل بچی جوړ دغه زمون بچی نشته دې به زمون بچی نو فرعون وته په دغه وخت کې وی چې کتا ته فائدہ در رسې تا ته به فائدہ در ورسې او ما ته خدای هیڅ فائدہ نشه او هم الله پاک جو ده ده هغه فیصله موافق پل فیصله و چې اسیب بی تای فائدہ دا ورسوله چې دی بیا په هغه باندې ایمان راو او د ایمان په حالت کې د دنیا نه لا او فرعون هغه شانتی لعین الله پاک زانتا پوت او ده همیشه همیشه ده پار ناکام او نامراد شو نو الله پاک ده حضرت موسی علیه السلام ده واقعا پتور ده عبرت بیان چه انه کان مخلصا و کان رسولا نبیا یقینا و ده غرکره شوه وكان أود رسولا رسول نبيا نبي رسول أو نبي فديك فرق ده أو كنا داد وانا الفاظ يو قسم معنى لري نو بعضی خوایی چی داد بانا الفاظ پدی که حس فرق نشت رسول مانا پیغام رسول که او نبی مانا دا اللہ پاک احکاماتو خبر ورکرون که او یو قول داده چی رسول حاغت چاہتا ویلے کی گی چی حاغتا یو اسمانی کتاب ورکرشت او یو مستقل شریعت هغه لا ورکړي او نبی هغه چاته ویل کیږي چې هغه تا یو مستقل شریعت نه ورکړي شوی او نه وتا آسمانی کتاب ورکړي شوی بلکې هغه د مخکینی پیغمبر د شریعت موافق قانون چلے وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا دغه حضرت موسی علیه السلام چې الله پاک د دغه دشمن په کور کې د د پالنه وکړه او په داسې عجیبه طریقه باندې چې الله پاک د د مور ته ویلي انا رادوه الیک وجاعلوه من المرسلین د پدې صندوق کې بنکا او په دریاب کې پرې د دې بمتا ته واپس نو کله چې د فرعون کور ته ورسید او د دې بیا فیصله وشو د پاتې کېدو نور دا انتظام د خوراک د هغې ضرورت راغی او د هیڅ قسمه زنانه پاینه نئی ده هیس قسم زناور پای نو دی موسیٰ علیہ السلام بی بی دادا مشرخور حضرت سفورا بی بی حقای پسی ور پسی کڑی و چی تا رو روزا دادی سجدق تماشا کھو مفسرین لگی چی دا ماشو با هم دی رزیاتا اخیار دی با کلا صندوق سنکو او کلا با ایزان دا دینا بی غور کوو اخوا دی خوا بی کتو چی خلق را باندی پوانش او چی کلا بیا دغه مسئله دا پیو راغلا و فرعون تیوی چی ما تا یو زنان معلوم دا چی حقا دی را خیرخوا دا دا او دی که دیشی دا غیر پیو وی فرعون وی چی سوک دا چی را دا خیرخوا دا دا ماشوم پوه شو چې دا خبره خو بل طرف ته رواني فرعون ته وی چې ستا خو هر سو خیر خواه چې تا حکم کې نو ستا خو ټول خیر خواه فرعون ورته وی چې دا راو دا حضرت موسی علی السلام مور هغه راو او دی ماشوم دا هغه پي فراق شو دا ورته وی چې طالب بدل تمغه زګې درکو
او طالب منگا معاوضه در کو د دی دی ما شمل بتا پي ورته اخي وي چي تما بکور کي خپل بچي دي نو او د هغو خصمانه او د کور کارونه د دینه په غیر زما گزاره کستا خوخه دې بزر ځان سره بوزما پلس ورځي پنځلس ورځي بعد تاسو ردا تماشا کوي دغه خبر اخلي او التا بزر د پرورش فرعون دې ته تیار نو الله پاک دې ته د مخ کې نو ویلو چې دا ماشوم به مونږ ته تر واپس او دا ماشوم یو ته واپس کو نو خپل کور کې خپل ماشوم لو یو او معاوضه د فرعون نو ترات دا ماشوم چې کله لوی شو نو دې پلار باندې تلو او پلار کې دو کسان د هغو د یو بل سره سشر را چې یو کس د بن اسرائیلو نو او یو د فرعون د قوم قبطیان او دغه قبطی د فرعون په افسرانو کې یو کس و د ده شاهی افسران نو ده چی کلا فیصله را دی دوانو واوری ده نو دغی قبطی تا گناو زکر دبا پا خلقو باندی پا زور کارونا کول پا غیر ده قیمت او دغا بن اسرائیلی و تاوی چی زمونگا کمزوری ده او تا زمونگا قلار شا نمرا کار می دل کرده ده نو دل نشم کوله او ده بی بیا هم کار ده نو فو کزهو موسا فقضا علیه موسا علیه سلام چی ولی روات چی ولی سلام نو بیا موسی علیہ السلام د دغ زګین مدین تلا ال تکی د حضرت شعیب علیه الصلات والسلام سره لس کال دتیر او شعیب علیہ السلام ول خپل لور په نکاح باندې ورکړ کله چې د هغه زګین واپس مصر ته بیا راتل نو پلار کی هو هی تور د دو مشرق طرف تر راتل نو الله پاک وای چې په دغه ځای کې مونږ دته आवाज وکړو وناديناه من جانب الطور الايمن وقربناه نجيج او आवाज وکړو مونږ دته د ښي طرف د کوه تور د تور د ښي طرف نه ورته مونږ आवाज وکړو وقربناه او نزدې کړو مونږ د لاره نجی یا د پاره دراز دیو دراز د پاره نزدې کو پنځه نو حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام الله پاک ته یو درخواست وکړ چې اے الله پاک زما په جب کې لګه کمزوری ده چې جب زما انخل چ الله پاک وته د حقیقت لپاره کلمات هم اخو رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قول او موسی عليه السلام د خپل رور حضرت هارون عليه الصلاه والسلام د لپاره د الله پاک نه دعا وغوښته چې خدای پاک د زمانه ډیر فصیح دی او دا هارون علیہ السلام دا موسی علیہ السلام نه درې کال مشا نو خدای پاک دې زما ملګری او وزیر مقرر نو حضرت الله پاک دا حضرت موسی علیہ السلام دا دعا قبول کړه نو الله پاک وای ووهبنا له من رحمتنا او هبکو مونگا دتا دا وجه دا رحمت زموننا یعنی دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دعا مونگا قبول اکلا دا زمون محربانی وا دا وجه دا رحمت زموننا اخاہو رور دادا حارون حضرت حارون علیہ السلام نبی یا نبی چرا دا دعا مونگا قبول اکلا او حضرت حارون علیہ السلام اغلا مونگا نبوت واذكر في الكتاب اسماعيل او يادك في كتاب كي واقعات حضرت اسماعيل عليه الصلاه والسلام
إنه كان صادق الوعد وكان رسول النبي يقناً هو ده رشتنا بوعدك وكان رسول النبي أو ده رسول نبي كلتي حضرت إبراهيم عليه الصلاة والسلام فخوب كي حضرت إسماعيل عليه الصلاة والسلام ولدو چزده زبحك او دغا خبر بيا حضرت إسماعيل عليه الصلاة والسلام تا بيان وإسماعيل عليه السلام ورتوي يا أبتي فعل ما تؤمر اي زما باجا تا تا چه كم حكم شده هغا كار كوا ستجدني إن شاء الله من الصابرين زرد چه تبا ما دا صبر كون كنا أمو او بیا حضرت اسماعیل علیه السلام پدغه کی هیڅ قسمه رکاوټ نه دی جوړ کړی او نه اخوا دیخوا کړی دی بلکې دغه حکم کم چې د خپل پلار سره وعده او خبره وکړه د دغه موافق بیا ټول کارونه کړی تر دې چې د الله پاک د طرف نه د ابراهیم علیه السلام ته بيان راغي قد صدقت الرؤيا اي ابراهيم عليه السلام يقينا تخبل خوب لشو دغشانتي مفسرين يو بلا واقع لكي تدى يو بيرا سفر باند روان او يو ملگر وسرودو يو كلتا ورسيدو ندد ملگر تاوي چرده كلنا دخورات دپارا لك سراو او دې چې دې کلی ته لاړو دا ملګری او دا ورته وی چې زه به تا ته دلته ولاړ یم اسماعیل علیه السلام ورته دا چې د خوراک لپاره لاړ نو دا غ کلی حالات او خوبصورتي په داسې طریقه باندې و چې ردنه هر سیر او دې په هغه شیزونو کې اخته شو یو کال بعد ده ترایات شده چراغ اسماعیل علیه السلام ورتبه به هاگ زیگی بانده ولا والله پاک فرمائی اینه کان صادق الوعد یقینا وو ده رشتونه ده وعده و کان رسول النبی او ده رسول نبی النبی وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة أوده چه حكم كو أهل خبلتا يعني دكور أفرادو تا دخبل كور أفرادو تا دحكم كو بالصلاة والزكاة فمانزا أو بزكاة وكان عند ربه مرضية أوده پنز درب خبل باندي ورق لشه يعني اشاره ده په واقعه ده حضرت اسماعیل علیه السلام کې چې وعده د ډیر لوی زمواري الله پاک فرمای او اوفو بالعهد ان العهد كان مسئول تاسو پرواله وکي او وعدو خپل سره زکه د وعدو په بارکه به الله پاک تاسو ته پوسک آیا نن څوک د وعده خیال او لحاظ کوي دې تاسو ګناوي د وعدې خلاف ورزي دا ټول دا دین د احکامات او د ایمان د کمزوري علامه واذكر او بیان کا فی الكتاب په کتاب کې موسى واقعة حضرة موسى عليه السلام إنه يقنا كان هود مخلصا ورقلشوا وكان أود رسولا رسول
نبيا نبي وناديناه أو أواز أمغدتا من جانب الطور الأيمن دخي طرف دكوه تورنا وقربناه أو نزدوك نزدوك منغدلرا نجيا نبار دراس ووهبنا له أور كرهم قدلرا من رحمتنا درحمة فلنا أخاه روردد هارون هارون عليه السلام نبيا نبي واذكر في الكتاب أو يادك بكتابك إسماعيل واقعة إسماعيل عليه السلام إنه كان يقين الوعد صادق الوعد رشتنا دوعدي وكان رسولا أو دي رسول نبيا نبي وكان أود يأمر أهله تحكمك أهل خلطة بالصلاة والزكاة ومن زاء أو زكاة سرى وكان عند ربه أود بنز درب خلبات مرضية ورقل شوه